خیبر پښتونخوا نرسانو اول په لیډی ریډینګ روختون کې احتجاج ترسره کړو او بیا یې د صوبایي اسمبلی مخې ته سړک وتړلو او احتجاجي ناشته یې پیل کړه. په دې ملک کې حق چاته ورکولې نشي چې تر څو کور دې پټړای نشلولې. د دې ځای کې لاشونه چتاو خو د دې روډ موږ نه نشو. دوی مشال ریډیو ته وویل چې په پنجاب کې زده کوونکو نرسانو او په اسپیټالونو کې کارکوونکو نرسانو ته زیات مراعات او تنخواګانې ورکړې کیږي او دوی ته هغه رقم مراعات نه ورکول کیږي. سکالرشپ دی چې کم په پنجاب کې 20,000 روپے ملاویږي لګا دلته 5,000 روپے دی چې په اس باندې اس پدی حساب نه کیږي تاسو خپته نه سو سمره گرانی دا دین علاوه جی باقی سمغه سمره کلریکل سٹاف دی زمغه ډاکټر سٹاف دی اغه تدوی اپګریډیشن کړو مونږه اپګریډیشن نه پاتې شو مونږ ته کمپنسنټری الاونس لګول مونږ په غی باندې اکتفا وکا مونږ په غی باندې راضی کې نه سو 6 ماه بعد مونږ د غی ود ریکوري کټینګ شروع کو ایچ پی ای الاونس دی چې کم د 16 سکیل 40,000 روپے دی مونږ ته صرف 10,000 لګول دی اغه لا شک خبر پته نه لګیږي ٹھیک شو باقی سروس رول دی اغه مونږه سروس رول دی اغه څه خاص پته نه لګی سروس رول کې امندمنټ غواړو مونږه. په خبر کې د صوبایي اسمبلی مخې ته د نرسانو د احتجاج او سړک تړلو لوجې په خبر کې د زیارت پورز ډېری سختې ټریفیکی ستونزې را مخې ته شوې او د احتجاج کوونکي نرسانی وایي چې حکومت تر څو د دوی سلور غوښتنې نوې منلي تر هغه به د دوی د احتجاجونه دوام لري.